یو ان کې تاسو سلیکشن څنګه شو تاسو خبر څنګه شو او تاسو دغه ته اپلای څنګه وکړ د تیر وو کلن جدی نو زه د کومرې د ودونو خلاف کار کوم او د سیف سټیز د پاره چې کوم دینو کار کوم او د جنکو د حقوق د پاره आवाज چوتوم نو دا چې کوم دی د یو ان دا کوم دا او دغه چې دی نو دا اپلیکیشنز د پاره دا نوټیفیکیشنز او دا راځي نو پاره کې چې کوم دی نو دا وزر اپلیکیشنز او چې دا د هر یو مطلب دا د سې او چې لک انډیپندنت او هر یو کسغه ته اپلای کولای شو نو دا د دغه طرفه وزر اپلیکیشنز هغه ته ملاو شو او هغه وزر اپلیکیشن د 72 کنٹریز نا چی پاغی کی دا 17 ینگ لیڈرز فور ایس ڈی جیز 2020 سلیکشن شو او پاغی کی زد ویم نمبر یما نو دس زمونگا چکم دینو سلیکشن شو دام راتا ہوا چی دا سلیکشن دا پارا دا سب پراسی ضرورت مطلب ایکسپیرینس پکارو ایجوکیشن پکارو یا سوشل ایکٹیویٹیز پکارو نی جی دا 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 ایجوکیشن ورسر دا ہنو چی یا دا ایجوکیشن ستا سو تعلیم سمر دیں خو دا هغه کسان را د هغه کسان سلیکټ شوی دي چې هغه کار کړی دی هغه په پاسټ کې دا ټول ایس ڈی جیز دي ډیفرنٹ ګولز دي دي نو چې چا چا سمره لکه سمره کار شوی دی هغه څنګه مطلب په کم جوړ باندې دا هغه سره سټریټیجیز نو په هغه باندې دا هغه په افورتس باندې دا هغه په د لیډرز هغه کوالټیز د په لیدو کې چې په دو کې څنګه کوالټیز دي دو څنګه څنګه کار کړی دی دا هغه په ترو باندې دي سلیکټ شوی دي دام را ته وای چې په پاکستان کې بیا خصوصي د پښتنو په معاشره کې بالخصوص د زنانو حقونه چې کوم دي هغه غستې کیږي او هغه سي حقونه وته نه ورکول کیږي دام را ته وای دینه مخ کې تاسو د زنانو د حقوقو د پارسه کار کړی دی او اوس په د زنانو د حقوقو د پارسه کار کوو د تیر وو کال نه چې کوم دي نو هغه څنګه وای چې د کمی پورې تاسو را پخپل صحت نه شي نو د هغه پورې ته پخپل ستا سوچ هغه ځی ته نه رسی زه په اووم جمعات کې چې ما د کوم عمرې ودونو خلاف کار شروع کړو د 13 کالوم په هغه وخت کې نو زه به کور کور ته تلم او خلک چې مې دین د کوم عمرې د ودونو خلاف چې کوم دغه د جنې په صحت دغه په تعلیم دغه په ذهن چې کوم اسرات پریوزي نو دغه اویرنس به مې ورکو کمیونټی تھیټرز به مونږ غستل او د لیجسلیټرز سره به زموږ میټینګس کېدل او کم امام چې دي نو دغه مولا مفتیان چې کم دي مولاګان نو د اغي سره زموږ چې دي نو سیشنز او دا به غستل وس د وسه پوری زموږ یو دسې مطلب په ډیر لو لیول باندې زموږ لګ لګ کار کېدو چې مطلب دا زموږ اکټیویټیز د اویرنس ته پاره د خلکو کې د اګاهې د پاره نو اوس مغه ته چې کوم دی نو زه په وومن اکنامک امپاورمنت باندې اکنامک جسټس باندې معیاري تعلیم باندې او د جنکو په حقوقو باندې به کار کوم بلخصوصا چې کوم دی نو د کشمیر کم واړه چې نوجوانان چې دا غي سره چې کوم زیاتې کیږي دا غي نه چې دا غي د خوب لیدو حق اغستل کیږي هغه ال طلبي پارام سره نشي کولای دا غو هغه حق چې دا غي نه اغستې کیږي دا غي د ترقی حق چې دا غي نه اغستل کیږي او یو کس نه غواړي چې داغي आवाज دی جوړ شي نو زه به داغي आवाज جوړېږم بلکې د پوره د پاکستان بلکې د پوره د دنیا د نوجوانانو आवाज به جوړېږم او د چا سره چې ظلم کیږي د چا سره چې زیاتې کیږي د هغه ټولو د مسلې مسائل چې دا به زه مخې ته وړم دا مړه ته وای چې دلته کې د پښتنو په معاشره کې د ښځو حقونه چې کم دي واقعي د سیده چې هغه د کم کم مسایل مخې ته راځي هغه مراته وای او خصوصي په سواد په حواله سره خبرو کو دلته کې زنانو ته کم کم مسایل وي د تعلیم نه شروع ولګو چې تعلیم چې کم ده نو هغه ټول نه اولنې مو زمونږ کړه چری سکولونه شته خو هغه وومن یونیورسٹی دلته نشته د ښځو یونیورسٹی دلته نشته یا هغه بلکې موږ ته د تعلیم اجازه تم راکړلې شي نو اول خو موږ دا سوچ کوو زموږ سوچ د سي جوړ شوی دی کدا جنې ډیر سبق وای خو اخر کار واده به کیږي نو واده به څو عمر کې کیږي ډیر خلک دا وایي چې دا د ودونو خلاف ده نو د ودونو خلاف زه نه یم خو زه د کم عمر د ودونو خلاف یم دا غي واده په 12-13 سال عمر کې وشي ما
په خپل دا جنې کوي لیدلی چې دا غي په بارے تیر سال عمر ته چې غي راورسی دا غي ودونه وشي بیا ورته مخې ته دوته د سبقونو ضرورت نشته نو دا خزه هم د روان نسل چې کم دی هغه تربیت خو هغه خزه ورکوي کنه چې هغه تعلیم یافته نه نو هغه روان نسل بم بیا هغه شانتي نو بیا که اړو مونږ هغې له تعلیم اجازت هم ورکو نو دولسمه پورې و زما یو ملګری د هغې ته صرف د دولسم اجازت ورکړلی شو چې د دولسم پورې به ته ووایې زما سره یو ځای چې کوم دی نو اف ایس سی وکړه او د هغې نه مخې ته هغې ته اجازت نه ملاوېږي چې ته یونیورسټۍ ته لاړه شه یا ته خپل تعلیم جاري کړه. حدیقه بشیر دا هم راته ووایه چې د تعلیم نه علاوه نور نور څه ستونزې دي زنانو ته په سواد کې. که تاسو وګورئ د زمونږ د ښځو سره چې دي که نه ډېر زیات غټ غټ آیډیاز دي لکه ټولې ښځې جنکۍ چې کمی دي ټیلنټډ دي خو هغې ته هغه پلیټفارمز نه ملاوېږي د هغې سره بزنس آیډیاز هم ډېر شی دي ډېر زیات دي خو هغې ته هغه د بزنس آیډیاز او هغه هر څه نه ملاوېږي چې لکه هغې هغه خپل اجازت طور ته بلکې د سره نه ملاوېږي چې هغې خپل هغه میسج کنوے کړي یا خپله خبره وکړي چې مونږ په دې باندې کار کوو یا مخې ته مونږ دا کار کول غواړو نو زمونږ هغه سوچونه او هغه هر څه چې کوم دي نو هغه وتړلی شي یا که یو جنۍ خپل سوچ مور او پلار ته وایي چې زما دا سوچ دی یا زه د فیل ته تلل غواړم نو هغه سوچ چې کوم دی نو هغه ورله دغه کې نه دباو شي چې ته دا کار مه کوه دې فیلډ ته مه ځه دا داسې داسې چللی نو لکه هغه خپل سوچونه داسې دي که بیا تاسو وګورئ تشدد په هر کور کې عام دی نو هر یو ښځه چې کوم ده په غلی ناسته وي چې لکه خپل آواز نه چوتوي چې یاره ایون دومره ووایي چې لکه په ما دا لاس مه چوتوه خو هغه څنګه وایي چې دا ظلم ته تیرې نو د هغې نه غټ ګناهګار ته دغه شوې که نه چې ته آواز شوت کړې ځان دپاره چې زه دا ظلم نه تیروم په ما باندې دا تشدد خپل هغه آواز لږ شانتي هم دغه کوي نو د هغې سره به د تشدد او ظلم نه کیږي. حدیقه دارم آخری پوښتنه دارم دا راته ووایه چې په یو این کې سلیکشن ستاسو د څومره ټایم پورې دی ډیوریشن څومره دی او د پاکستان جنکو ته د پاکستان پیغلو ته بیا خصوصي د سوات پیغلو ته څه میسج ورکول غواړم؟ د یو این کې چې کوم دی دا د دوو کالو کلاس دی چې د ینګ لیډرز فور ایس ڈی جیز چې کوم دي دا د دوو کالو دی خو د دی د 2030 پورې چې کوم ګولز دي د اچیف کولو دپاره نو دا کار به کنټینیو مونږ ساتو د ایس ڈی جیز چې کوم مونږ دا ګولز مونږ ته ملاو شوي دي د هغې د اچیف کولو دپاره به مونږ خپل کار جاري ساتو د هغې نه منه نشته چې لکه مونږ به کار نه کوو بلکې تر د لسو کال را روان د لسو کالو دپاره چې کوم دی نو مونږ به په دې ایس ڈی جیز باندې کار کوو. زما پوره نوجوانان ته دا پیغام دی چې محنت کوي پدرسري نظام چې دی نو زما هم ډېر مخالفت کړی دی هر یو کس زه هم د ودرولو کوشش کړی یم چې دا په کور کې کښېني نو ستاسو به هم مخالفت کیږي تاسو ته به هم خلک وایي چې دا په کښېنه یو مطلب د ودرېدو بدله هر یو کس کوشش کوي خو تاسو ته ودرېږئ ما سرنډر کوئ ما او خپل ګولز چې تاسو څه ځان ته کېښودي دي د هغې دپاره د اچیف کولو کوشش کوئ لګاتار کوشش کوئ چې هغه تاسو اچیف کوئ او خپل محنت کوي او بل په اخره کې به زه دا ووایم چې ون هیومن بینګ وت کنویکشن کین برینګ د ریئل چینج. صحیح حدیقه بشیر آخری پوښتنه ده حدیقه بشیر دا راته ووایه چې د کور له اړخه ستاسو په دغه سفر کې خو تاسو ته ستونزې نه وې مخامخ شوي؟ په اوله کې راته ډېرې مسلې وې چې زما کور والا چې کوم دي هغې زه نه سپورټ کولم زما انیا بالکل له دې خلاف و چې لکه د دې بهر وتل خلک بسوي معاشره بسوي دا یو د دې یو پازیټیو سټیپ نه دی مخې ته نو اوله کې ډېر لکه داسې زما ټول خلاف و خو زما نیکه دی الله وبخښي چې هغه زما سپورټ کړی او چې هغه وایي چې د دې سوچ چې کوم دی دا تاسو مه دسې دغه کوئ دا چې سوی دا واورئ د هغې نه پس ته دې د منع کولو کوشش کوئ یا دا نو چې هغې بیا ټولو بلکې زما سره په خپل هغه حادثه وشوه د هغې بیا ما چې کوم دی نو سټیپ چوت کو نو د هغې نه پس چې کوم دی نو زما فادر بلکې ایجوکیټډ دی نو هغه زه مخکې په پاسټ کې هم ډېره زیاته سپورټ کړې یم او اوس هم چې څومره هم زما سپورټ هغه ما څومره زه وایم چې زما د
پلار د سپورت نه علاوه زه به نن دلته نه وم ناسته زه به هم د نورو جنکو په شانتي هغه شان په کور کې ناسته هم د پابندیانو د وجې نه ما به خپل هغه سوچ خپل هغه د نورو جنکو به نن زه آواز نه وم جوړه شوې که ما زما پلار زما زه نه وم سپورټ کړی. ډېره مننه.